کار الله تعالی ستاسو نه اخلي دا کار الله تعالی په خپله کولی شو کمې پیسې کم دولت کم کار چې تاسو ته الله تعالی والا کړی دی چېرې تاسو د یتیمانانو له د غریبانانو له دې ته تاسو د دوی امداد وکړئ دا کار الله تعالی په خپله کولی شو مګر الله تعالی شکر ادا کوو چې مونږ د داسې یو کار دپاره راټول شوي یو چې د کم کار د ټول نه زیات احساس زمونږ خوږ نبی حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ته څوک چې پیدا شو نو د خپل پلار د سوري نه محروم او چې هغه د لبو شو او د ګرځېدو شو نو د مور د سایې نه محروم شو او د یتیموالي هغه ژوند هغې سټارټ شو د دې وجې نه نبی مهربان صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند کې ډېر زیات د داسې بې سهارا د داسې بې کسو خلکو دپاره ډېر لوی ترغیب ورکړی دی نو زه د الله تعالی شکر ادا کوم چې مونږ ټول د داسې خلکو دپاره دلته راټول شوي یو زه تاسو دلته په راتلو باندې په خیر علي وایم خو الله تعالی زمونږ د ازمایش د وجې نه چې مونږ الله تعالی ازموي نو الله تعالی زمونږ نه دا کار اخلي چېرې څنګه دوی دا خپل مال خرج کوي د دې وجې نه زمونږ دپاره دا زمونږ شکر د الله تعالی دا کول پکار دي چې مونږ د خاتم تاییس نه چا تپوس وکړو چېرې په دې دنیا کې ستا نه څوک سخي بلو نو خاتم تایي فرمایلي دي چېرې زه د یو بدو میلمه شوم او هغې میلمه چې کله ما ته روټۍ کېښوده د بیزې را مازغی راته کېښودو نو ما ډېر صفت وکړو چېرې دا خو ډېر مزیدار ډېر خواږه نو هغه بیا په مخه مازغه راوړو ما خواړو په بار بار یې راوړو نو چې سر پته ولګېده نو سل بیزې هغې غریبه لالې کړې وې او بیا چې موږ پته ولګولم د هغه هم صرف دغه سل بیزې سرمایه وه نور یې سم نو او وایي چې ما ولو بیا په انعام کې سلو خان ورکړو څوک چې د الله تعالی په لار کې ورکړه کوي نو کله فرمایلي دي چې یو په لس زه د دې بدله ورکوم بل ځای کې الله تعالی فرمایلي چې یو په 200 بدله ورکوم او بل ځای کې الله تعالی فرمایلي دي چېرې زه بې حسابه ورکوم مفسرین فرمایي چېرې دا په دې وجه باندې چېرې ځینې خلک داسې دي چې هغه د یو ډوډۍ وسي هغه یو ډوډۍ ورکړي ځینې خلک داسې چې هغه د کروڑونو وسي هغه ته یا لاک او 2 لاک روپۍ ورکړي دغه شانتې د هغې وس مطابق الله تعالی د هغه د نیت مطابق د هغه د وس مطابق الله تعالی د هغې اجر ورکوي